زمین داستاس و میسان خورداس یاره دی او خارده ده که چی بیا بیا که سویل اوتون ورکو
داسې ځانګر کیارې وزمارې ګرځېده داسې لوکې چې ته میخه میخې نه وه مونږ ته لوکې نه بلډ پرېشر لو شوی بس پو یې کار پرېښودو نو داسې سیټ کې پروتو یار نه بس خوا کې وسره یو ګیدړ تېرېده نو ګیدړ ته وایي راشه وې ته ګېر ځې ټول عمر زه میخه راواچو مه تېره نه خیراتي وخوري هغه ته یې بالکل تابعدار څه خدمت دی ویشا به د خوراک غم را لو کړه بس د لوکې نه در نه مرم هغه ته یار بالکل زم غم دله کوم ته ټول عمر میخه راواچې مونږ در سره هېڅ پیسه وخورو بس ګیدړ دې خواشه نه ځان ته غوسه شوي د غیر زیره ځان د پاسه کار کې زما خو په چرګا په چرګوړي کار شو ته لا خو په غوامې خبره دا به سم ځي سوچ کې روان یاره داسې چې کلي ته را نږدې شوې او کار ګرځېده یاره انا صاحب چې څنګه نو راشه د نه خشه بل نه میلاويږي خر ته اوچت وروخته یاره خر تر تر چې په لاتو شو دا ته وې ځان په تو کې یاد کوي ځنګل کې صدر سي ګوري ما ته وې چې ته کلی ته ورشه په خپل سور باندې سو کو ګوره راول به ځنګل صدر به کو دا کماته چې سو کوي زمين کلی کې یاره یې دې جی دې چا را تا سوال جابو کې چراشه راشه دلی نو کار کړې په تحصیل کې 1000 روپۍ میاشتې دا نو سره دې ډولکی باندې مور خوشاله ده خوشاله نه خر لا ته بس لري هغه په خوشاله و سره ځنګل تر روان شو چې څنګه راز مری خوا ته لړ یاره دا سي بوی کول کول نه چې از مری په حمله کړو نو دواړه وګو دې ته کاټ کړه خار مخ کې دې ځړ ور پسې وي یو درې کې وې تختې وي تختې سړې ته ما صدر کې کملې مې کې هغه ته دې غیر زیر صدر دور لوي لوي وګو نه تاک بدر ته نه پسره وي خو دم ځلې ولا بیا را اوس لاره نو بیا خو را خار ته یاره دې یاره کته په حمله کې نه پوري وس ولا زما کا سټر پد کې پوري شو نه په لاته و مې نو با چې خار ولا سي پوري وس ته چې مری حمله کړل دا لا کای سي ته ټول دا کا خار بیا مخ کې ګډړ ور پسې دې وي چې دې یاره کړیا صدر ته بدر ته راو تختې وي نه نه بس ته ما نو صدر کې کوم یو د فرینز یا صدر سره دور لوی نه کوي دا ایته خو دا جوړ کړی وی ها نو بیا په دریم ځلې وانه راو سره بیا خو راز مری ګړډه ته تاپتل بس چې از مری څنګه حمله کړو نو خارې ځان تر لاندې کړو به کار ولا دی ګړډه کې شو روکو چې راز مری سر داسې دن نه شه ګړډه کې نو ګډړ تم ته میلاوي راشه د سره سي په نه راځي به دې شو سره آرام شوم چې څنګه از مری شلاف راو شو روکو نو از مری ولا دن نه आवाज ورکړي د ډتی سیه دا مازغه په کې غره مالا پرې دا هغه ته کده کې مازغونه دې په ما ته نه پدره ما په نه راو سره